نظم دی، د نظم نه مخکې دغه یو څو شعرونه دي د غزل چې تا که په خوله نن سوي سوي اسویلي راوړي، تا که په خوله نن سوي سوي اسویلي راوړي، ما هم د سترګو سمندر نه ډېر غمي راوړي. او مونږ همیشه د نصیبونو د تقسیم په جنګ کې، مونږ همیشه د نصیبونو د تقسیم په جنګ کې ژولۍ خالی راوړي، مات ماتم تندي راوړي. مونږ همیشه د نصیبونو د تقسیم په جنګ کې ژولۍ خالی راوړي، مات مات مو تندي راوړي. او داسې حالاتو کې پالنه یاره ډېره ګرانه، داسې حالاتو کې پالنه یاره ډېره ګرانه، هغه یو یاد دی اوس بلا بلا بچي راوړي. نظم دی، د نظم عنوان چې دی هغه لفظ غین دی. زمونږ په منځ کې کاڼي څوک ټکوي، دا تا زمانه ولې لرې بوځي، لکه چې یو ګریوان کې لاس اچوي، نیم ترېنه یو خوا او نیم بل خوا شلوي. دا رقابت زمونږ په منځ کې څوک کړي. زه خپل وړوکی ارمان ګرانه یاره د خپلې غېږ نه مرګ له نه ورکوم، دا لا ممکنه ده چې قتل یې کي زما په غېږ کې ترې څوک ساه وباسي. ځکه زه دې ارمان ته ژوند کوم او زه له دې ارمان سره فایمه. څوک د سترګو لر که سر پورته کا، د لوپټې پلو د خولې خوا کا، په هغه دغه باندې نه پوهېږم، نن به پوښتم خامخا به پوښتم. ګرانه خبرې چې حساس سړی یم، د زمانې په چال چلن پوهېږم. ته کو ګویا یو که غلی ناستې، خو ستا په سترګو کې یو سوال ښکارېږي، بلا مودې وشوې چې ختم نه شو. ډېر تغیر که مې په ځان کې وکړو، ځان که مې نوي رنګ کې هم رنګ کړو، خو ما ستا د سترګو سوال واضح نه کړی شو. اوس کو هم وای چې څه نشته حسان، اوس کو هم وای چې څه نشته حسان، دا د حسان ادا ناوي خوې خیر که په خوله باندې ویلی نشي. زما په لاس قدر نامه ولیکه، دا کم یو سوال چې ستا لیمو کې ښکاري، چې زه پرې پوهه شم واضحه یې کړه، چې زما یو ارمان ژوندی نه پرېږدي، چې دغه وپېژنم وپوښتم تی را سره څه شریکه پوره لري، چې خوشحالو ته راله اور لګوي، ګونټې یې ماتې کړې په دې خبره. زره په لاس کې زما لاس ونیو، په ګلابي لوپټې لاس نه زما د ګوټ چارې دوړې خو وڅنډلې. بیا یې زما په لاس نامه لیکله، ډېر په عجب انداز یې وکتلو. قلم یې سیده که زما تلي ته، چې غین یې ولیکه نو پوهه شومه. ورته مې وی چې مخکې مه لیکه نور، ته چې څه لیکې زه پرې ورسېدم. دا خو د یو الفت قاتل مې نه دی، د ده د لاسه خو تر اوسه پورې زمونږ په کور کې انغری تود نه شو. د ده د لاسه خو وړوکی رور مې لا د قلم او د بستې محروم دی. دا خو یار دومره زورور قاتل دی چې مې زره غوندې پې وس نه رسي. ما خو په زړه به دا خوړله یاره، تپوس به خامخا کړي یو ورځ، خو زه خو خدای عجیبه سړی وم چې روایات مې د دنیا بدلول. بلا نادانوم لیونی وم چې د شګو بند مې سمندر ته تړو، د خپل صادر نه چې مې خپې ویستلی، چې بې پوڼو پر اسمان ته ختم را پرېوتم به لازمي و دغه. خو داسې پرېوتمه خوږه یاره چې بیا به چرې په ژوند پانه سمه. بیا یې د مرګ غوندې شکست راکو، ورته ډېر پړ شومه او وړ شو غربت، ورته ډېر پړ شومه او وړ شو غربت. ډېره زیاته مننه.